Assalamu alaikum, my friend. پدی عمر کې په ټیک ټاک داسې کنجرتوب کول ولا دا بوډا خو تاسو ټول پیژنې خو کسو کې نه پیژنې نو هغه ته د دې بوډا تعارف کوم یو سو کال مخکنی خبر ده چې په پاکستان کې د کچري صفا کول ولا سرکاري ملازمانو یو مهم شروع کړی او دا مهم کار دا چې په کوسو نالو کې چې سمروم لوپارانو لیونی سپی ګرځیدل دغه سپی بې نیول وجل به چې پاکستان صفا شي د سپو وجلو دغه مهم دوران په دغه لوپارانو لیونو سپو کې اوس په بچ پاتې شو او بیا یو سو کلونه بعد دغه سپی په ټیک ټاک ځان مشورولو د پاره داسې حرکتونه شروع کړل کله په ټیک ټاک خ ډیر زلالت نه بعد د دې حرکتونو په وجه د سپی په ټیک ټاک لږ مشهور شو بیا دې د رنډي خانی په یو بدبودار ګوټ کې د لسو نامعلوم پلارانو نه پیدا شوی د خپل لورم نه بلکې د نوسی په عمر دا تنکی قچیر چرته پیدا کړی او دایم بیا د ځان سره ټیک ټاک تر اویستې اوس د دې سره په ټیک ټاک داسې د کنجرتو ویډیوګانې جوړې خپل بڑواتو خلکو ته په پروفیشنل طریقه باندې ور وړاندې کوي خبره د دې قچیر بوډاو کړې شنو دا خو دې ذلیل انسان خو زه حیران د ګټر په یو ځخان علی کې راختلې د روس باتینګړ بوټي ته ځوړندې شوی دی کچا خربوزې ته په دې عمر پدې کې داسې څورو لګي چې دا ټیک ټاک تر هغه ته لګیا دا پاره ویډیو کې پدې قچر بوډا پورې خپل کناټي مګیرا مګی د کم قچر بوډا چې په دې عمر کې زم درې مخپو درې دل خو لاغه ته خبره ده چې خوځي را خوځي به هم نه د دې تنکی اندواني په دې زیګ شل تالو پورې ځان د مګلو را مګلو نه باز دې ته دا ویل غوړم چې کډیر اور پتا کې لګې د لوي نه په دې بوډا پورې ځان مګل را مګل پرې دا پاکستان کې ځوانانو ډیر دي چرته ځوانانو ته ځان ور مخامخ کې چې د شاټینګ نه درل د بختي رحمان د نسوارو کنډولې جوړ کې لګې دی یخه کې دا تاسو په یو داسې مرزي خسي پورې ځان مګي را مګي کم چې د کنجرتوب د خارخ د وجنه په خپل ځان ور وخ په نور پورې مګي نور خو پرې دې اوس دې ویډیو ته تاسو ګوري چې د خسي بوډا پلاس کې د ګټر د نالې تور پی پراغست دې دا تنکی قچره ورته مخ ته لکه دا وار راوړې خري ټوپونه وهي دا خسي بوډا وته په سټایل کې داسې چنګ وین قدمونه کدي چې زه په دې باندې خخ کار او خبر نه دی چې بالکل هغه شپنکې ښکار یغه کم شپنکې سره چې ځنګل کې تبرګوټه ور سره وي او بزي غره تاړولي وي او په غبزو کې بیا یو بزده دي تنکې په شانته قچره غوندي وي هغه شپنکې په قچرې بزي پسې تبرګوټه په لاس په دې نیت لکه د دې خسي بوډا ور پسې وي چې دا قچره بزمې چرته د چا په سیرلی پسې ونه تختی او نقصان مې ونه شي بیا پدی ویډیو کې تاسو کتلی شئ چې پدی عمر کې درزاړی دی میلوخ په لشپک غزه جبر ایستلی دو پدی تنکی قچری پسې داسې ور پسې دی که په کوسه کې چې اون دی د سپیچر ته یو ور راوړی سپي ویني او جبر او بس ور پسې شي پسې چې نن خو په پدی باندې لازمی سوړېګم بل طرف ته پدی تنکی قچری کې هم دنه 99 ډیګری سنتیګریډ اور لګیدل دی دا هم ورته لکه د کوسه دغه کوسه ډب سپي مخې مخې تکیږي چې راوخه درا باندې بڑا نو هم نشته پدی بوډا کې دومره زور نو چې د دې شاټینګ نه ورل د خانګل ټوپي جوړه کې چې پدی کې دنه دا لګیدل اور لکم شو
آرام سره کور کې کینی په دې عمر کې اوس دې ځان شرمولې د راغلي د دې بوډا سره داسې ټیک ټاک جوړې لکه چې دا د حریم شاه کشره خوري زه حیران دې خبرې ته يم چې د دې په کور کې به پلار رور یا څوک دومره غیرتي نارینه نه چې دا الټه زوړند کې په دې شاټینګ کې ورته د شنو کریلو ترخی وب ورواړې بس بیگ موتی دا کنجرتو بوزو بیا چرته کور کې په قلاره باندې کینی بیا ویم چې زه کې دې شي غ پلار او رور پیوم پی سي غټیو په خپل دا ټیک ټاک تر ایستلې وی چې دا سی بوډاګان او نو ټیک ټاکران په مزیو کې او مونږ ته په پیسې میلاو شي دا سی وینو بیا خو پکې مونږ سنه شو ویل هغه ځکه چې یو قچر خپل پلار او رور په خپل سپورټ کې او د پیسو ګټلو د پاره داسې کنجرتوب تر او باسي نو بیا خو زمم چې خدای دې وکړي چې د کراچي د کوس سر نه واخل د خیبر پختونخوا د بر سره پوری د ټول پاکستان د الکان په واچین د دیو کار به مو شو د پاکستان د الکان او د زړه بوم لګي اخشي د دې دو تنکو کچرو نه علاوه دې خارختی بوډا سره دا یو څو نورې کوڅه ډب یم په ټیک ټاک کې اوړي راوړي د خپلو اندوانو او خټکو اډورټایزمنټ کوي اوس دې ځکه چې زه حیران دې خبرې ته يم چې اخر د دې ټیک ټاکرانو مستقبل به صحیح یعنی په دې کنجرتوب په ټیک ټاک کې په داسې سلو موشن کې ګرځېدو باندې دې څه ثابتول غواړي چې مونږ به ستاران شو یا به مونږ ته چرته د سلمان خان د طرف نه د فلم مفر وشي چې مونږ ته د ټیلنټډ خلکو ضرورت دی او تاسو مهرباني وکړئ راشي زمونږ په فلم کې حصہ واخلئ بجلی ګر مولانا صاحب د خبرې ای شرمېدلو د دې په ځم چرته کارونه کړی ونه کم سے کم دا کم لعنتونه چې در باندې خلک در لګي دغه خو به در باندې خلکو نه در لګل او لګ د عزت جون به متیر کړی وي یو طرف ته دا خسی بوډا ځان ته پښتون وي او بل طرف ته لګیا دي دا داسې تنکو تنکو کچر سر په ټیک ټاک کې د بڑواتوب کارنامې کوي زه خو هم چې دا ټول ټیک ټاکران سړې سره د دې خسی بوډا پړ مخ د کټ پلنګ پورې او تړي اوس پیګمو ته ورل د مرچکی لوګي او کې کوناټو ته ورل بیا د توت شنه لختونی سي او دومره وګره په چې په کوناټو ای تخمی او درېږي په خوله تشنی او روان شي او سترګي بوټي راوځي نو ولا بدا کو سړب د انسانانو اولاد شي داسې په نصیحتونو دی ولاری لنه راځي هغه ځکه چې دا په کم عمر کې دا خسی بوډا لګیا د کنجرتوب کین په دې عمر کې مشران په خپل نورو ته د خې لارې نصیحتونه کوي او سملار ورته ورخي دا خو په خپل لګیا د کنجرتوب کوي د ځان سره سره نورم په دغه کنجرتوب کې اخته کړی دینو دا به د بل په نصیحتونو سره لارې لراشي بلکې د دې په سپرو کې د عارف لوهار و چې چمټي منډل غوړي چې دی کولیا په ټیک ټاک بیا داسې کنجرتوب نه خوري هغه ځکه چې دا کنجرتوب د دې خسی بوډا د یو حد پورې محدود نه دی بلکې د داسې تنکو قچر بزو سره سره دا په داسې چوکرګانو مخې مزه کوي او بغیر د شرم نه بغیر د سه عزت نه بغیر د سه حیا نه کلیام په ټیک ټاک کې بچ بازی سه په داسې سټایل کې کوي لکه دې مړ وېسي چې په فیسبوک باندې بدل راغسته چې واجد کوکو په سي مړ شو ما واجد کوکو می یار د واجد کوکو داسې واجد کوکو هغه سي دغه شی اوس دې دله په ټیک ټاک کې شروع کړی دی او پښتانه خو بیا تاسو ته پته ده چې اسو په بچ بازی کې بدنام دینو د دې دله دله سه لګیا دي نورم بدنامیږي یا په کې دا تنکې قچري دی خورا په دې درې مخ په باندې داسې داړ کړی دی لکه حریم شاه سندل خټک چې شیخ رشید له په درې مخ په باندې داړ کړی نور نه پويګم خو بای دا تنکی تنکی قچران سره د دې خسی بوډا د مردار خر د سرمن نه جوړ شوی چابک باندې په کوناټو کوناټو خو مضبوط مضبوط درزول غواړي او په زخمونو ور لبیا تازه مال ک دوړول غواړي چې د دیو د توبې چغي و مسمان ته ورسی بیا دیو د سکندر توب ونه کی نو بس یار نن د پاره اومدا کافی وو کا ویډیو خو خوشی وینو دا ویډیو لایک کړئ ور سره زمونږ یوټیوب چینل لنجمار لازمی سبسکرایب کړئ ار روانه ویډیو کوم الاوی گو دغه پوری د ځان ډی ډی خیال ساتي د خوده پاما پښتانه یو په پښتو مسان قربان دی خبره هر سپینا کو دا زمون ایمان دے ہم کا باندی سادر پسر پکول دا مو پہچان دے پخوگو خبر امڑیو عزت مون تا بر اسمان دے تاریخ دا پختنو گورے مون چانن نو یریگو اجری تک دشمن راشی نو ہم تری نزاری